بسم الله الرحمن الرحیم استاسو د ټول میډیا والا شکرګزاري کوم او نننې پریس کانفرنس چې کوم دی نو دا بیا د چور چکار غلط چې ستویلی شي راغزن چې ستویلی شي دا غي متعلق پریس کانفرنس دی نننې یو 20-25 ورځې مخکې نه دا یو سلسله را روانه ده د بټګرام په حدود کې د تانه بټګرام حدود کې چې د شپې داسې مختلف اوقاتو کې چې کوم دی نو ماته شکایت راځي دغه شان دا شکایت ڈی پی او صاحب ته ملاویږي چې یاره څوک وي زمانه شیشی پټیږي څوک وي زمانه مشینان پټ شو څوک وي زما کوره ټوپک وړو موټر سایکل یې بوتو سایکل ورک شو په دې دغه کې چې کوم دی نو ما ظاهرشاه خان ایس او صاحب ته ووایي مونږ رالو مونږ یو ټیم جوړ شو مونږ په هغې باندې کار وکړو چې یاره په دې کې یو کیس رجسٹر کړو مونږ په هغې کې یو کیس رجسٹر کړو د چور چکارۍ د ډکیټۍ کیس رجسٹر کړو په هغې کې مونږ پورا چې کوم دی نو خپل تکوده وکړو او زمونږ په محنت سره د ایس او صاحب خاص کر د ایس او بټګرام په محنت سره مونږ هغه ګینګ ته ورسېدو هغه ګینګ کې مونږ څه کسانو هغه مونږ ونیول هغې نه په هغه وخت کې مونږ چې کوم دی نو دغه شان سولري شیشې او دغه شان سایکل دغه شان بیټری او دغه شان چې کوم دی نو نقد رقم چې کوم دی نو پکې ریکور شوی دی او دغه شان د غلا درې موټر سایکل یې هغه ګینګ مونږ ونیو او هغه مونږ پراپر چې کوم دی نو ټاروګیټ کړی وو هغه اوس جیل کې دی هغه تللی دی بیا د هغې په نور ملګري چې کوم دی چې کوم روپوش ملزمان وو هغوی ته مونږ بیا ورسېدو هغه مونږ ونیولو چې هغه دارې په بیک باندې ولاړ دي د ستاسو شیشه کې ښکاري چې یو عنایت الله دی یو زیشان اورپې مرغۍ دی مونږ دی ونیولو چې دی مونږ ونیول نو دی چې مونږ انټاروګیټ کړل نو دی د یو کور نه چې کوم دی نو کلاشنکوف پټ کړی چې د هغې مدعی عدنان دا دی موجود دی د بل کور نه چې کوم دی نو تماشا 30 بور پیسټل چې کوم دی نو پټ کړی وو او د یو بل کور نه چې کوم دی نو دوه تولې سونا زیورات یې پټ کړي وو او بیا دغه شان شیشې چې کوم دی نو هغه پټې کړې وې هغه مونږ دا ولاړ دي هغه د دینه مونږ دا ریکوري کړې ده او هغه ریکوري چې کوم دی نو ستاسو ته مخې ته پرته ده د دینه هټ کر یو بل ډیره د افسوس سره زه دا خبره کوم چې دا یو زنانه ده او دا د دواړو خپونه چې کوم دی نو مکمل طور باندې چې کوم دی نو معذوره ده د دې دلته د بټګرام په دې بازار کې د دستکاری چې کوم دی نو یو سنټر دی چې په هغې کې ګورمنټ ویلفیئر والا چې کوم دی له طرف نه دې ته سم مشینان چې کوم دی نو ورکړي وو یولس او هغه د چل هنر چې کوم دی نو هغه دا مختلف اوقاتو کې جنکو ته دغه سنټر کې د مشینانو دا چل ښی د شپې څوک راغلی دی او د دې د دستکاری سنټر نه یولس واړه چې کوم دی نو مشینان دا سلائی مشین چې کوم دی نو دی پټ کړی دی په دې کې مونږ مقدمه رجسٹر کړه مونږ ته پته ولګېده چې را عنایت الله ولد مصباح الله د اشاري کورونو دی چې هغه هم دا دی ولاړ دی هغه مونږ ونیوه په دې کې اچھا مونږ انټاروګیټ کو د انټاروګیشن کې هغه ځان سره نور هم دوه ملزمان درې خولي دي خو هغه ابسکانډر دی لا نشته زموږ په لاس لانی راغلي تښتېدلی دي اکا یولس مشینان چې دی کوم پټ کړی وو هغه دی په یو ځای کې یخی وو د تنګي په علاقه کې چا سره یخی وو هغه یولس مشینان سلائی مشینان ورته مونږ وایو د ګنډلو مشینان هغه یولس واړه داری ستاسو په مخې ته پراته دي او هغه زنانه چې کوم دی نو هغه هم دا ستاسو په پرنټ باندې موجود ده نو دا ملزمان مونږ نیولی دي د دې مختلف اوقاتو کې شکایت پکې دو ډی پی او صاحب هم په دې باندې سخت نوټس واغس او مونږ را جمع شو خپل ټیم شاکر خان ظاهر شاه خان په دې باندې مونږ کار وکړو او هغه کسان ګینګ ته مونږ رسېدلی یو په دې ګینګ کې داسې څه کسان دي چې په هغې مونږ چاپې وښو خو هغه تښتېدلی د موقع نه څومره ریکوري چې کوم ده په دې کې چا څه پټ شوي دي هغه مدیان او هغه ملزمان دا دې موجود دي بقایا چې کوم دی نو گرفتاري جاری ده دلته کې د دې بټګرام سنټر کې انچارج یم او په 15 تاریخ دا واقعه ما سره شوې ده د چې سنټر ته رالم په 15 تاریخ باندې نو کمره والی شوې وه بس زه ډېره زیاته بېسوره شوم او یو خبر خو مې منډې شروع کې بیا په دې تاڼې ته رالم ما رپورټ درج کړو خو شکر الحمدلله زموږ سره د بټګرام پولیسو ډېر زیات مدد وکړو دیکھی سی چو صاحب دی ڈی پی او صاحب دی دیکھی منڈی تروڑی او آلی او زما غشی دے برامت کو او دیکھی اغلب اونی کو
او زه د دینه ډیر زیات خوشاله ما چې الحمدلله دې دومره منډه تړه زما د پاره واره چې دا مازوره ده بلکې زه چې تاسو پیریم راغلی دې په ما ډیر زیات خپه شوی دي او ما له ډیره او سره په دې را کړ د ما دې چې مخ په کې زما د سانټر نه 11 مشین انته دي ټول سره برامد دي ا ټول سره پولیس د کار کړه کې نه څو زه دې ډیر زیات خوشاله ز عوامو ته دا پیغام ورکوم چې تاسو پلیز پولیسو سره خبرې شنو کې او کوم دې کې دا غلا کیږي نو دا لګ پولیس سره ته پکو تکوي چې هغه په دې کې منډه تړه وینو ایته به مسانی او تاسو نه مسانی په پنځه نورې باندې نو دې کې څنګه غرانه چا ته تللی او قربندو د کسان وروښتلی او غلې کړو پای کې ټوپک په ما چوڑلیو ډالی وړلیو او نور سیدی نمی زنی امالی جسی سیدی نمی دی رکاور کری دی او مونگ دا پولیس والا دیر زیاد انتہائی مشکور دی